روانه دي منوال کتون کو دا وخت د شهګړ په خط کې لیکي په دې جامع مسجد کې موجود دی نن د دریمې دعا د احسان الله شهید عزیز الله دعا بچی د نه په ورځ باندې سهار وختي د پاسپورت جوړولو لپاره تلل او د جلالا بری شا کې د پلاین کوچونو د زت په نتیجه کې هغې د حادثې ښکار شو احسان الله لمخه باندې شهید شو عبید الله د شورو په ورځ باندې حق ورسېد دا د هغې خاندان دی نیکه د هغه پلار د هغې ماما دی دلته موجود دی یو کور وران شو مرګ حق دی د دې نه انکار نشته یقینا چې هر چا ته به مرګ راځي او هغه به مري خو هغه کور چې په کم کور کې صرف دوه بچي او هغه دواړه بچي په یو وخت باندې د حادثې ښکار شي د دنیا نه لاړ شي پلار پوزیشن یې داسې تاسو ګورئ چې د مزدورۍ نه وي او د ژوند په آخري عمر کې د غربت یې اندازه نه وي د مور غېږه ورانه شوه د پلار لای ماته شوه به د دې غم دده خاندان سره دغه بچو په حواله باندې دوه څلور خبرې کوم او اپیل به دا کوم هغه ټول کتونکي چې هغه که په پاکستان کې دي او که د پاکستان نه بهر دي چې د چا وس کېږي دا خلک اصل کې ژوندي مړي دي ځکه چې باقي ژوند به څنګه تېرېږي یو خواکور وران دی بچي نشته یوه خور وه هغه هم مړه ده دوه وروڼه وه هغه هم مړه شو یو مور پاتې شوه یو بوډا پلار پاتې شو یو بچی را لویول دا څومره ګران کار دی بیا هغه زلمي شي بیا زلمي بچي په حواله باندې خلک وایي چې دا ښه مرګ الله دې چا ته هم نه ښیي د پلار او د مور ورسره ملا ماته شي بیا دوه بچي په یو وخت باندې د یو کور نه دوه جنازې یوه ورځ یوه جنازه په ده ورځ بله جنازه اوچته شي بیا هغه کور چې په هغه کور کې چوله لیدو استطاعت نشته طاقت نشته نن د دغه پلار زړه نن د دغه مور زړه نن د دې خاندان زړونه که هغه څوک دن نه وګوري غوښې غوښې دي مرګ حق دی الله دې دی له صبر ورکړي مرګ به هر چا له راځي خو د دې را روان ژوند دا په مونږ په دې معاشره په دې مسلمانانو په صاحب ثروت خلکو ده چې د دې دا باقي ژوند دونه تېر شي چې کمی به ضرور محسوسوي خو چې دا کمی محسوس نه کړي چې نن ما له احسان الله او عبید الله ماخام پنځه سوه زر روپۍ را نه وړي نو د هغې په ځای باندې زما دې وروڼو د دې وطن خلکو د دې وطن باشندګانو چې وسې کېږي او جب کې لس شل روپۍ شته د هغې د کوره پیسې رالی زما پې دا غری بل شو زما پې د یو وخت روټۍ انتظام وشو هېڅ مداوه نه کېږي په دې باندې چې څوک دې له پیسې ورکړي هېڅ پې نه کېږي هېڅ پې نه کېږي خو د دې پې ژوند ده باقي ژوند ځکه چې سارا ختمه شوه نه زما چې څونه کتونکي دي ټولو ته ایماني ویمه چې که د دې خلکو سره چا امداد وکړو الله به ترې رضا کېږي پټه سترګې به جنت ته ځکه چې د دې ساسره نشته یو د الله سره پاتې ده زه به دې سره دوه څلور خبرې کوم زما په خیال کې دوه خبرو ته ضرورت نشته د عمل لپاره دوه خبرې چې بنده پرې عمل وکړي السلام علیکم بابا نوم دې څه دی امانی خان بابا څنګه یې څنګه دا بچي دا څنګه و څنګه بچي و تابعدار و نه او څه زړه دې څه وایي الله دې وبخښي مینوال کتونکو دا عزیز الله دی عزیز الله سره دوه خبرې کوم عزیز الله څنګه یې وروره کور خو دې ورات شو بچی نشته که نه مور یې څه وایي مور نه ژوند به څنګه تېرې څنګه دي بس مزدوري مزدوري کوله او دې چرته سر سر پاسپورت راتلو دغه غړي په مقابله کې یو وو پټه واه ها دې پاسپورتونه جوړول
مترد هذا سفر وغرامه. تولي ذكره سفر غرامه. بدي أمر التولي. جوالي بدي أمر التولي. بيت أمر تعتذر لك. جوالي جوالي تعتذر لك. بالبوي. نوالو كتوم بدها بچي دوانا. پاسپورت یې جوړاو په څونه امید د کوره وتي وو مور ته ویې بیبې مونږ لاړو پاسپورټونه جوړ کړو ستا سر ده به دا شلېدلې بټه نه وي که نه د بابا دا شلېدلی ګرېوان چې دی دا به راروان وخت دپاره نه شلېدلی په دې امید باندې وتي وو د دوو کلاین کوچونو د ډریورانو د مستۍ په نتیجه کې نعم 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 د پیدایش نه ول تر د وسو پورې ما د دوی تربیت صحیح کړ بالکل په کار باندې په مونږ او داس باندې په هر لحاظ په کلي په سلام کلام دا تربیت د دوی ما کړې دا زما بچیونه مور خبر نه پلار خبر دا زما خپل بچی نو سره خیال اوس پیدا مور پلار دا ته خو بزن دا ګیره کې دی لا دون سپین نشته مور پلار به څنګه ژوند تیری یاره چې بس مور او پلار داسې دي چې مو خور مې لیونی شوه اوښې مې لیونی دي بس لاره مې نه غوښت چې سمې زما د پوچو الله پاک روزي راکوي هغه به انشاءالله چې کمبې زما زې خور مې دا راته ووایه عبیدالله بچي شته او چې عبیدالله بچي شته زما خورزه بې واده ده زما خپل د خپلې خور لور کې واده ده ام زما بچی دا د نکاح ورور ونیم زما بچی دا و زما په غږ کې به زما د خور لور کې نه ام عبیدالله څو بچی دي ام عبیدالله دوه بچی دي یو دوه بچی دي مینوالو دې بچو دې خاندان دې بس کی زخو نه پوهېږم چې د دې له څه ووایم او چا ته ووایم حکومت شته اسلامي پلاهي مملکت وزیران شته مشیران شته ډي سي شته کمیشنر شته ایم این ای شته ایم پی ای شته په دې کلي کې هم صاحب ثروت خلک شته ورځې د لکونو سره لوبې کوي په یوه روټۍ باندې په زرګونو روپۍ لګوي د دې بچو به څه کېږي د دې خاندان به څه کېږي انصاف تاسو وکړئ فیصله تاسو وکړئ دې سره خپل کوربه بختیار جان سره ته اجازه